Tú chigula mi vivo y pasa. Ya tú chigula mi vivo y pasa. Mala juega se cana. Tú chigula mi vivo y pasa. Mala ya me juega se cana que eso juego puto ya me juega se cana. Oye, mi vivo y a luna. No, mala. No. Mala, te tan chuma. Estaba a pishmaní que mala, pero mala juega a otra. Zan ta fog ta mi la pele. Ya tú chigula bachi. Pasa cana, te sé que. مارے بی بیا پانے کر تو سو گل تپا کو مول نہ شوی پاسا بچی دا سر ٹیم دینا وقت رے پاسا نے بی بیا پانے بس رک دے ما اے بچی اخرے روز پات دا او زبار تے چکرو ہا شابا بیا کو نو نور روزی نشتا نہ بی بیا خواشا خوب رہا نہ تختے ہاں خوب رہا نہ تختے گور بیا ما بگے روز نہ تیری کے خواشا ہاں خوب دے نہ تختوں یا نہ بچی ہم دے داس نہ پیگی تن تو دے گزر ازما ہاں دا داسې چلې که نه چې دنه دا خوب داسې نه تختې دا یو بالټې اوبه پیاړم اوس په پخپله ځي خوب وتخت ورب سنګیانه بچې ورږه یو پیره ورته بیا م یم که نه که پا نه شېدو نو بیا ما له علاج راځي تو ته ګوره بچې اخري ځل له پاسه درته وایم الو زا جامې خو مې ټول اسقاه شوې دا د بیبي د لاسه چې بیبي رانه جامې نه وې لمدې کړې نو اوس به نه اسقاه کېدې اوس څه چل وکړمه داسې کار کومه هلته په وله کې وردانګمه جامې به مې پاکې شي او ښه ښکلې به راباندې د خیره ټیم هم تېر شي او که نه اخرې روژه ده سمه سخته ده د سره دکان ته خزه سید ورشه ده سودا ورشه لګراوله سید زازا یاره خو اې دا کا تړون دی
اي فصل تقول الدنيا فصل لي على خرابكم. ماما السلام عليكم. وعليكم السلام. اي ماما هذا زلغل دا جامي من سخاشوي دي ولي تورزما دا جامي دا لفاكوما نجا مي بل فاكوي فاغ لار بتلوي كنا فصل كلا رواني ماما بس روجه مي دا بس سوچ مي ندي كلي بس راخ تاشوي ما نولي دا ما كوجلا ماما بولي وان دا خوك دافا ماما ته خوځې به زقاري ما ته سپاته ونه بس زم زړه غلن دې دي پدې سینې لا شپاګلا ماما بس لګون خر کړه دا ګوره دا یم کال خواري له تبو برباد نه نو اوس می مزل کړې بس زما کنه اوس بس په سړک راته وی کوم لا نه په سړک په وګد راته شو پدې مته ویګه پس لګون خراب ماما خیر دې کنه نو بس زما کنه نو اے بیا وی خیر دې لوک شو ګوره دا خو دا وان ګوري ماما ته خو کور کار راغلی بس په دې سړک زمزا شما زړه بابا تو پټی کې ټول ماشرا کوم شي ماشي می تیر شو دا ماشي ما دې پر ساتلې دي ادا بس ز سلام علیکم دا وعلیکم سلام ز شابه کوم کار مړه بس ماما نو اوس بابا سره به ز تیر علامه کو کنه نو د دنیا په سلام خراب کا بس تاسو ونت شو را ګان برا خوشي او پس دینو کې برا منډو بس په سړک باندې نه همسا شابه وزيبا زيرو خراب وضم ماشي هو اللي واني ماني ما لك حكنا أبو يا أبو السلام عليكم وعليكم السلام سنجا ماشي يا تو تقول سنجا هذا هو خير شكرا تسنجا الحمد لله تاو سنجا ماشي ما هو خراب لا دخل آه شكرا طول خير تا كاكي سنجا تي خود ريكا داخل يا ماشي ده لو تكير أخلما نا مو تدي خود ريكا ما شاء الله نو كلا وكلي أتولي وصل نور مالي أخذ نختار لا يا روانو أو كنا وصل لدي غشي مازال لمن ما ده شوف سكاي بصلو چې ته نو مم ناخلي اے جی سیب مالم بیبی نالی نو دا بابا بوم بیبی لا بل خو نو کما نا بیبی مالم هم چپل نالی یو زبل نه والم ما چپل لاس تا کنه اجی سیب کی کو غرو کنه او کنه تاسو به ما چې په دې ځان نو عالم لا اے جی سیب الله دې خوشاله کا اے می جی سیب ماشاءالله په دې دنیا کې هر څنګه خر کښتا تاسو څنګه خلې او دا غل تاسو په پټی کې تاسو ورتل ما نو په پاسر مخ پی کې خو دې نو زه به در ما مدان نه تا کار جو خیر دې کنه زمیدارانو په دې پټو باندې لري خواره کړی کنه خبر چې او بس ما ما بس زبس بیا به خیال کوم او بس تاسو زه بس ورشه دا خدا دې با چکر وکړي خزا ان شاء الله اختر کې به چکر ووزا او زه بس السلام علیکم السلام علیکم سلام علیکم سلام شون نه روپ نشي نو کېږي بچي او تر ځان خیال ساته خبر چې اخره په امان ته بچي الله په امان زوای الله په امان خیره زر روپے خوراک لی او بس نور ممزان جمع کړی دی خو کول په بيزان لختر لا ار سو علامه زه هلا زنه پام تو چلو په باندې تا بیا کلی واسه ځان لږه ګور او خو مې تو ته ګل اتا او زه ولی تا سره سدي تو ته ګل سم ندي ترا کمنه سدي سره ودرېګا کی ګورې امریانا یو خرابند ټیم نه تیریږي اخیره روزه دا او بل ډیر زیات تک شوی ماما او اوګه شوی میما همړې غم مکوا که ارسمه سخت شي کنه دا روزه خو ان شاء الله چنیوم به ما خام پور به رسوما او ان شاء الله ما خام باندې سره به ما توما خدا سي کار کوم کنه چې استاد دې تناستی ما نو بیا روانه ټیم نه تیریږي زه په دې وکیل کې غوېم یو کما دا پیسې نیو دا سره او ته خورا کوا ورغنه مپی ها
کیوں ویری جانا زما خو مره نور مو چشوا او خلکو تا ګورا سومره مخلوق راغلی توبه په خوراک باندې اړم وی الکه بس خو کا ها نور نه نشي برداشت کړي مې خله چې دا پیسو دی وړو لم دین کړی دا ګور چې څنګه باندې وبرشتي بس پیسې مې روچې ته کړی او پیس په کوه ها ډیر نور وړي بیبی بازی په کور کې صرف تی او ریان دی مال را پیدا کړی یا بچی په هم سو څوک سره به تی غشت وي په دې کې می خدي دی را ټینګ او یا به تا غشت وي دا لا تو غت تا دې کې غري او بی بی ما هم دې کې غدي یا بچی ته مال لا تو غت تا نه دی غشت وي بی بی ما غشت وي تا غشت وي او نه دا تراشه کته و دیږي ولی دا غلاګار دې کله شروع کړی دی ولی بی بی خیرات راسته کې مړ علي باندې شل کوم اتخو د کار پرخه شروع ترو ته مړ ما ما هم خپن شي روچه مې کنا او بس داسې خطا مخيال میو نه کونو روچه ده نو ډبا ته بغردي الله باندې ما ته مه خراب وا مې غریبین ده په ما ما تا وانګوا بیا د روپې درک مونږ نه کی ستا ډاکټر له بوزو مړ ما ما خطا پتر کی چې اخیره روچه ده په دې سوچ کې ګرځم ټیم را باندې تیریږي اما حق ما کوي جمعه ته پیجنا نو پتا مانی بٹیم تیجی نو درو ڈپا تے مسلمان تے ٹیم تیرے اے شکر الحمدللہ مسلمان ما ماس پہن مونز میں کڑ دے اوز دا ما زگر دا مونز انتظار کوما خوش دا خیر اذان ہوئی نو بیا بزما خوش ما زگر خوشی کنن نو دو گھنٹے پاتی دی ما زگر مونز تا لاچا نہ پلو کا ذکر کا تسبیحات مونز کا نو جمعات کے بر مانے نماز گھر بانگ شروع کی نو چ مونز کے او بازار پورے دے رو جماعت لے تک جوری پی گوڑے اچار روڑے نو ما دا ورا بدلس میں ڈیاما کے بدلتا ہر کینے پد ما ہم باگوں نے شروع شی او ماشاءاللہ ماما ډیر خپل مشوره دراله راکړه بس ذخیره نادیه
تصبير اسردي ما شاء الله ما شاء الله دوغور منم ايرو بسم الله الرحمن الرحيم بارود لخيال كوا او من زين داري بس بس مسترقي وغادي ذخيره بدي ذات كي شي مخو ذخيره جي ذكر كوما فاطمه مرات لي جي بس نور ما ما كردا نور ما وقت كي شي وراو غرا من غو تي كلو جيم بار رو وتا او بس خيره بجمعه كي بكينه ما بدا ذاك لازم داس بكوم ان شاء الله ما تم بكيت ابوك ها هذا النام خجال كذا ما كرتا وريكي ها هذا ديره مهرباني ذا بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله استغفر الله استغفر الله خيال كبير لا رمزو استغفر الله بابا چغه سو کوی اے بابا دازیم ها بچی سلام علیکم وعلیکم السلام بابا بی بی موی کنا اونورم خوشوس کی نشتا خو دا قجوری چاله ورکا او دوا را تکوا ولینا دوا بدرتا ولینا کوما خدی شریف کی راغلی دی چې دا قجوری سیسر الله در رضا را پارور کی نو دا خود د غر عمره سره زر او سپین زر چې خیرات کی نو دغه عمره ثواب په ملاویږي او څوک چې دا خود د غر عمره سره زر او سپین زر خیرات کی او په زړه کې دا وی چې ما ته به څوک خو وی لکه د نوم نه پاره کی نو الټه ځان ګناګار کو او به شک دا مونږ تم قاری سه بیلو ماما بس روزه ما ته هو وخت لګ دی راځم تر روزه ما ته بچي غیر خوشاله کا او د عزت او کد دی بدلی دی د الله در کی چې پروجه کیم دونه خدمت کو دام نن سبا د چا په وس باندې نه چې قجور سوک چاله ور کی او بس الله پاک دې تام خوشاله کی ز ډیره مهرباني کو روزه ما سره ماته خوراته نه نه خدای پاکم خوشاله کا خدای پاک دې دغه مورته نه کمل او صالح دیندار دیندار او قران خان الوی کا ز ډیره مهرباني امين امين سوم امين یری یانه بچی دا څه کوې په دې وخت کې تاسو ته کارونه یاد شي څه شو تو ته ګلو بیبی تو ته ګل جامې بدلې دوستو ګورا په دې وخت کې دې اوس کپڑے بدلې تو ته ګورا بچی اره شابه پنځه منټ پاتې دي بیبی زره نو بابا سو تړې کړه بابا ما تړې خزه شابه اول وی وی دا اخیره روزه را باندې تیریږي او دا جو ذخیره چې پنځه منټ پاتې نو سه وی وی جامې بدلو مو دواغه زر کا شاب دوا کو بی بی دوسو ګور چپلا چوما یارا خو دوسو ګور یا بچی شاب دوا کو بسم الله الرحمن الرحیم انا بی بی انا بچی دې پاکی نه شاب چې دوا می بی بی می ما اوس پور را بل ټیم نه تیرې دو او چې ټیم را لم شو نو اوس ګور یارا خو بس کې یا بچی شاب دوا در د زړه د خلاص دوا او کا خیره انا بی بی ز دوا کو مزا انا شاب خو دې قبلیو یا الله ستا په در کې اس کمی نشتا ار قسمه مشکلات او مصیبتونو تکلیفونو نن پر پریشانونو په امان کې اوساتی او یا الله دریان نیکمل وی کی او یا الله څنګه چې مونږ دلته روزي توس ناسمه او روزه به ماتو مل خیره یا الله هم د حساب می عمرې نن بوتل کی د سره مو او پلار او چې التم د حساب روزه ماتو امين امين یا بچي امين هم د حساب در باندې خدای په خیر او په خوشاله سره نور روزي مرا وځي کی او یا الله دا څومره خلک چې مونږ ګوري دا کتون کی په دوی چې پزړ باندې س شری اجتونی د غیب خزانونه ولا پورا کی یا الله دا څنګه چې باندې دا روزي پایر په ځاله تیر شي یا الله مالم دې عمر راکا چې زم دې بل کالو نیو ما او یا الله چې مسلمانان چې په هر ملک وي ته عبادت وکا امن راولا امين ثم امين زبچی بیبی واسان جو ها او کنه